क्या ना यार मेरा मेरा बानी कादर खाना ता जमाना दा तो पूछो नको चीज दल तक के रागले सलेम दास्ता खपल जेदे हर कलर आशा हर कलर आशा कादर खाना जगवाड़ा मा चीज मंग दा दोस्ती दे पख पलवले की बदले शी कनन तमाना सर हम गवाड़े نو انکار وو نکم وایا سوه زد اخپل کشه رول مراد خان ده پارا ستا ده لور گختول را غلی ما دوم را ده خوشاله خبر ده اوتا حسی تاو راتا ہوگا مالا حس اعتراض نشتا خو ما ویل چی منگ با پخپلو که لک سلاو کو کتا تا وقوی نو سهر راشا یو زل نا سل زل بزراشا بیار سل زل ها اے خورنگی و میراد کدا کتاب زمایا و خبر آورت وایا زما پا دیزر یو دیر لوی ارمان دیا سو آغا ارمان داده چی تا کلوا دیگیا او دوله که کینیا نمام دار سر کینیا زمارا ملولا رکشا ازالی بچه خوری زما آغا ازرائیل راغی څنګه یې بچې ښه یم ډېډي په ژوند کې خدای شپږ زامن یو لور راکړې ده ته د درې میاشتو وې چې ستا مور مړه شوه او دویم واده ما ځکه ونه کړو چې میره نه یې مور ما ته پته ده تاسو ما له دومره مینه راکړې ده چې ما ته اړو د مور کمی محسوس شوې نه دي و د سپي لورې ته اوس پیغله شوې او لور خور چې پیغله شي نو بیا د مور پلار سوجونه زیات شي هغه بل ورځ د خیش خونه فخرالدین د خپل زوی دپاره ستا غوښتونه راغلی و او نن شیرباز خان هم د خپل رول مراد خان دپاره راغلی و شرمیږه ما بچې پلارانو سره داسې خبرې ښه نه ښکاري زما مجبوری دا زکا چیز ستا پلار میم امور دولات خوخه دا مور پلار خوخه وی او بیا دا فخرالدین زوی لوی داکتر دی داکتر دیدی زبا تا صبح نبوشم نبچه پخپلو بانو سوک ندرنیگی خواست زما ذاتی طور بانده ده شیرباز خان کورنه خوخه ده و بیا مراد خان خوستا ده کالج مر کرده تیری تاسو فیصلا پسر سترگو ما هم دا خبر استا ده خلین آور دل غوختل